السلام علیکم زو فواد بچا دا زما دریم ویډیو دا او زما په خیال چې دا روزه نن نه سبا زمنګ شلم روزه ده او زه امید کوم چې ډیرو کسان هو کې قران ختم بام کړی زمنګ ټاپک نن دی په لینکډین چې کله هک شو او بیا دا یو رشن کس وو د دې رشن دس ایز یو ټیکنیک او دس یو سوشل انجینئرنګ د استعمال کړو چې د دې تلاش چې کله د لینکډین هک کو دا غینه بعد د بیا د ډراپ باکس هک کو د ډراپ باکس نه بعد د بیا فارم سپرینګ یو اپلیکیشن دی هغه هک کو او د دې سی په مخ باندې روانو او د ډیر شی پیسې مطلب د دې چې وخت کې او ځان خپل ګاډي اغستی او ډیر کار کړو خو په اخر کې د ډج ځان وخت کو بیا موږ په دې باندې هم دغه لاست ایکسپلینیشن د لاست در کومه سی او قسم ټیپس دی هغه به په لیسن لرن باندې چې د دې ټول واقعا موږ سلن کړو او موږ څنګه ځان انلاین سکیور کو ځکه چې انلاین نن سبا موږ فیسبوک استعمالو دسی نور سوشل میډیا د چې موږ هغه استعمال کوو داغه خو زمنګ سکیورټی په ذهن کې ډیره کمای هر یو کس کوشش کوي چې سمره موږ انلاین شو او انفارمیشن د خلکو سره شیر کوو خو په اخر کې موږ دا یار کوو او زمنګ په ذهن کې دا نه چې سکیورټی هم ضروری ده ځکه چې یو ټیپ د دې مخ کې شروع کوم نو کله چې هم تاسو پاسورډ ورکړئ خپل فیسبوک اکاؤنٹ لا یا د نورو سوشل میډیا اکاؤنٹ لا او په هغه کې تاسو نه غته پوسو کی چې تاسو وات از یور فیورټ سیټی کنه تاسو وي تاسو فیورټ سیټی کوم یو دا تاسو د مور میډیم نیم کوم یو دی کنه میډل نیم جوړ دی او یا د نور د فیورټ ټیچرز نوم صحیح نو ګوره کوشش کوئ چې هغه بیا په فیسبوک په پروفایل باندې نه ورکوي ځکه چې اکثر موږ وایو فار ایگزامپل زه بورن یم په سوات کې فار ایگزامپل او هغه وایي چې دا خو خیر دی شادي خو بیا موږ وایو چې هغه زما سکیورټي کوېسچن چې بورن سیټي هغه هم سوات وو نو پوه شوې دغه شان دی دا اکاؤنټ بیا هکېږي و زما پرسنل زه دا نه استعمالوم دا کوېسچن خو زګه وزه زو شیر کومه نو خپل کوشش وکای چې کلام تاسو دیسی یو کوېشن ور کوین غواړی هغه بیا په سوشل خپل پروفایل باندې ما شیر کوی دا غې د لاس بیا ډیر زیات نقصان خلو درسی راځي چې شروع وکړو ټیم کوشش کوم چې ډیر وګد لاړ نشي نو انجوای به کو نو لینکډین کله چې هم د بریچ او دا سایبر اٹیک په لینکډین باندې وشو دا رشن هیکرو نو لینکډین 117 million accounts you are post kuru per dark night dark side bande the russian au der she accounts we are ki zamang accounts pa pala bande agam leak she o no mang the message ra gala uchi da password change kai aga force password aga ra lega lo na tul na mak yo shuru ko pa linkedin bande bali breaches bande no what is linkedin linkedin sa she the linkedin this your profile the platform de chi ba gi ki mang khpal profile ra gao au pa gi ki mang da wai chi zamang da job experience sumra di professional او بیا موږ په هغه کې سمره سرټیفیکیشن زمونږ سره کم زمونږ ایجوکیشن لیول دی او ټول موږ په دې کې وو دلته په یونایټیډ سٹیټ کې او په ویسټ کې مطلب دا چې لینکډین ډیر زیات یو اهم او ډیر زیات یو اهمیت لري او ځکه چې لینکډین د ترو ارګنایزیشن چې دی هغه صاف پروفایل چې کوي او ګوري چې ته په کوم وبو کې ولاړ یې او په کوم وبو کې نه یې نو دا ډیر زیات یو امپورټنت دی ایون په پاکستان کې نن سبا هم نو کوشش وکړئ چې تاسو سره لینکډین پروفایل نه رخ کړئ او ډیر خپل رخ کړئ او دسی غلط شیزونه به ملي کوي ځکه سبا ویزا سولې کې چې آی نو هاو ټو هک کمپیوټر اینڈ بلا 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 دا به ملي کوي په شوي خاط دسی پروفیشنل پروفایل رخ کړئ سایبر سکیورټی ریلیټډ not hacking related the kala cham company ta so khalak busy girls you know a company mostly linkedin checking no linkedin da gashan the social network the professional khalak ra para resume bhi khalak upload kai no sanga da linkedin hack show da hacker chi wala gen the linkedin hack o the social engineering technique istemal karo aw social engineering technique so chi de پروفایل ته ورغه د لینکډین او وای کتل چې لینکډین کې څوک کار کوي او په اصل کې د دې هیکر ټارګټ چې کوم هغه انجینران په دې باندې امپورټنت یو ډیر خطرناک دی ځکه چې هغه د سیو سیستم ته اکسس چې هغه فایل ډیلیټ کولای شي او ماډیفای کولای شي مطلب فایل ډیلیټ کولای شي
کریئیٹ کولای شي او ماډیفای کولای شي د یوزر نه بزی ته وړي شي. اوس نه نورمال یوزر چې ارګنایزیشن کې هغه یا فایل مطلب دا چې د یوزر نه بزی ته کافی کول نه شي، هغه ته وایي یو ډونټ هاف ا پریویلیج. پوه شوې؟ نو دا قشن دي د انجینران چې دي د دې ډیر زیات اکسس ډیټا بیس ته او ډیټا سنټرز ته. نو دې رشن هیکر دې کار وکړو چې دې ښه با قاعده لینکډن ته لاړه وای کتل چې په دې لینکډن انجینیر څوک ته هغه کس یو موندو او د هغه کس په نوم باندې بیا په ګوګل کې سرچ کوو کتلې چې دا د دې کس نور څه داسې بلاګز یا ویب سایټ یې نور څه شته چې مونږ دې کس دې کمپیوټر ته ایکسس وکړو. لانګ سټوري شارټ داسې کار وکړو دې کس چې د لینکډن د هیکر چې کوم دی ولګېد د لینکډن د انجینیر چې د خپل یو پروفیشنل اس یو پرسن ساری پرسنل بلاګ او باغې باندې بدلې کل چې څنګه یې مخه ما یو شی بل شی پوه شوې. نو باغې باندې د دغه کوم بلاګ چې د په سرور باندې نو پد خو د په پرسن کمپیوټر کې د کوم ډیټا بیس یو نه کې خو دی نو د رشر هیکر ولګېد او رشن هیکر او د ولګېد چې د کستي کمپیوټر ته اکسس وکړو ځکه چې د هغه ویب سایټ ته اکسس بلاک ته اکسس وکړو بلاک نه سکیور دوه منو د هغه په ترو باندې د کمپیوټر ته اکسس وکړو او چې د کمپیوټر ته کله اکسس وشو نو په هغه په ترو باندې وی پی این استعمال کوو ورچوال پرایوټ نتورک چې دا کوم وي او لاړو ته لینکډن اکاؤنٹ لینکډن ډیټا سنټر دا مطلب دا لینکډن ارګنایزیشن ته نتورک ته اکسس وکړو. کله چې د لینکډن هغه نتورک ته اکسس وکړو نو په هغه کې دنه بیا دې چې یو د ځنخه اکاؤنٹ راکو او د هغه په ترو باندې د بیا د شی ډیټا چې کوم او کریډنشل چې کوم د پاسورډ شو یوزر نیم شو پاسورډ دا ټول انفورمیشن چې کوم دا ټول ایکستراکټ او بار ته وښکل. نو لینکډن د فتنه نو د ډیر وخت پورې نو دا غشن دا انفورمیشن خلکو لیک شو دې رشن د دې کارو کو دا هره تکړه کا سوزه کې شو سوشل انجینیرینګ په تر باندې ها د جنو چې بس به یو ټول استعمالو ما ډایرکټ وي په لینکډین باندې اٹیک کوم نه ګور لینکډین چې او دا انجینیري الډی وایټ لیست کړو مطلب دا چې دا لینکډین دا انجینیر چې کوم دی د دا الډی رائټ اکسس ته نو هغه سکیورټی ټولز چې کوم هغه ته پته وي دا لینکډین دا انجینیر اکسس کوي واصل کې دا هیکرو نو دې هیکر ټول ډیټا راوخ کا کله چې دا ټول ډیټا راوخ کا نو بیا دا غینه بعد باغی کې ډیر شی خلک او باغی کې د ډراپ باکس خلک او د مایکروسافټ خلک او د ډیر کمپنیانو خلک او باغی کې او د دې موسلی فوکس یو هغه په انجینرانو باندې وو. نو دا قشن دي چې کله د دې کس ته لغره خو دغه نه بعد منګ بو زو ډراپ باکس ته ډراپ باکس څه شه ده او اوس ګوره د 2012 کې راغلی ګوره بریچ بیګر دین پریویسلی نون کنه په 2016 کې ساری ممبلنگ کوم اور 2016 کې د دې بیا نور هم رپورٹ راوته چې دا ډیز جات یو غټ بریج شیو بای ګډیر شی انفورمیشن چې یو هغه لیک شو ډراپ باکس شې ډراپ باکس دې دا یو شیر فایل غونډه کې پلیټ فارم دې بدی کې خلک فایلونه یا پکچرز نو یا ویډیوز یو قسم سټوریج دې کلاود سټوریج دې په دې هډ کوارټر چې دې په سان فرانسیسکو یو اس اے کې دې دی دیس کارو دی دا بزنس تم پرووایډ کړي دا سرویسز او پروفیشنلی او پرسنل ډوانر دا سرویسز پرووایډ کړي نو دی څنګه هک شیو دی دغه شان دی هک شیو چې د دې کم انجینیر چې کم دی دا هغه انفورمیشن دا غی لینکډن د لینکډن د بریچ نه راوخل ځکه چې دی انجینیر ډراپ باکس دا انجینیر چې دی د لینکډن پاسورډ او د ډراپ باکس کم نتورک چې دی هغه پاسورډ یو شان دی پوه شو دا یو غټ میسټیک مونږ کوو ها چې یو یو پاسورډ نه دی اج تا یو پاسورډ هک شو ستاسو د ټولو پلیټ فارم او پاسورډ چې دی هغه هکېږي نو دا قشن دی سو وی ډون یوز د سیم پاسورډ پوه شو پاسورډ د سیم چې هغه د سره پکا نه نو دی ولاګي د ډراپ باکس دی انجینیر پروفایل ته اکسس وکړو دی رشن او که خیال وکړی دی ګټ ته ما دلته ګورې د هیکر چې دی د ما سیمیلر رزل کوم ځکه چې دا یو هیکر دی د قشن تیراون دی نو دی ولګېدو او د دې انجینیر پاسورډ چې دی د ریوز کو دی ډراپ باکس ته د لینکډن هغه پاسورډ چې کوم او ډراپ باکس ته اکاؤنٹ ته لاګ ان وکړو او ته ډراپ باکس کې دنه ځان خپل یو بل یو قسم مخکې ځما د اس کیو ال انجکشن استعمال کړو پوه شو نو چې کله د اکسس شو د SQL injection command use کول او د ډراپ باکس ډیټا بیس نه ټول انفورمیشن چې کوم دی هغه ایکستراکټ کړو
راوی خلتی پاغه کې ډیر شی فایلونه او په فایلز کې دنه بیا دغه یوزر دخل کو یوزر نیم او پاسورډ وی کنه پاغه کې ګوره کمپنیان چې دی ڈراپ باکس استعمالې د ډیره پیسې مالي چې هغه ډیر شی انفارمیشن د کمپنی کم ډاکومنټ چې دی هغه ته ورخیږي یا پرسنلی موږ خپل پټفون او ورخیږو د کور ویډیو غانې شوی نو شی نه موږ ټول به ڈراپ باکس کې یا به دیجی کلاود سټوریج کې موږ یک دو نو دغه شان دي دیسې نور نور کمپنیانو سنسټیو او نور دیسې انفارمیشن چې بیا سټور د دې کست د ڈراپ باکس ټول انفارمیشن واخل او په هغه کې بیا دنه د دې چې وونه خلکو اکاؤنٹ به راوخ کې او انفارمیشن به فورس کول خو په دې منځ کې بس ای بی آی والا او نور پولیسان چې هغه بس ایکټیولی ګرځي دو خو اني وے دا یو دي سي هک چې یو پاسورډ د لاسه ڈراپ باکس هک شو د ڈراپ باکس نه بعد وچ از ڈراپ باکس هم اوس په دې کې لینکډ ان نمبر 1 دی دی پر په خپل په منډه باندې لګیا دي چې اخدا په کدای شل شي دا بوس منګی شل کو دی ساک چې کم دی سکیورټی اپریشن سنټر چې کم دی هغه کم کسان چې کم راوسی سیټ والا هغه ټول لګیا دي او کوشش کوي چې دا منګه د ایکسس منګه بلاک کو او زمنده انفارمیشن دی چې دی دا بار ته ونوځي په دې وخت کې دی هم ای بی آی ته وینا وکړه ای بی آی والا سره هم خبره کړالو هغه بیا ولم کوشش دا کوي چې دا کس منګه ونی چې دا کم زنه دا ټرافیک راځي او دا سوک ته او سوک نه دغه د لګو ټول سونوځو و ساغې نه بعد زمنګ سره راځي بلو اغه دی فارم سپرینګ. واټ از فارم سپرینګ؟ فارم سپرینګ یو پلیټ فارم مو یو پزولونه کې پلیټ فارم مو پوه شئ. دا به یو کوېشن وکړو اغه به یو انانیمس کس ته لاړو چاته بلاړو رینډملی او تاسو آی ډی به نه خو تاسو به یو کوېشن وکړو چې دا پلان کې کار زو دي کومه او څنګه وکم نو تاسو به جواب راغې او تاسو به دا پته نه لګې دا چې دا چا نه راغې خو هغه بل کس به دا پته نه لګې دا چا نه راغلی دی خو یو انانیمس آی ډی به دا اوس په سرویس کې نیسی ما نشتی نو نو لانګر پوه شوې دا نو لانګر ان سرویس دا سپرینګ کم یو ویب سایټ چې دی دا ختم شوی دی دا سوشل کوېشن ان انسر سایټ دی ګور دا دی شټ ډاون ان مارچ 31st 2013 او کسو وایرو نو 13 کې وګه سو نو دی بیا بند شو خان اوس په موږ دلته دنه وشو چې دې څنګه هک شی وو تاسو به اوس وایئ چې یاره دا فارم سپرینګ په زولونه کې شی نه دا ډېر زیات یو امپورټنټ ویب سایټ او په دې کې ډېر ډېر خلکو ډېر داسې کوېشنې کړي وي چې هغه ته سړی په ذهن کې هم نه پوه شوې او هغه پروفایل چې وي نو هغه ته ایمیل سره رجسټر وي په هغه کې د خلکو نمونه وو نو ما خو به خپل فار اگزامپل چې پروفایل رخ کو نو هغه بل کس به زما پروفایل نه تو خو په ډیټابیس کې خو به هغه زما پروت چې دا فواد باچا دی د لاس نیم دا دی پرس نیم دا دی د هوم ایډرس سره د ایمیل سره او د څه نمونه کوېشنې کړې دي او د څه نمونه انسر راغستې دي نو دا ټول یو پرایویسی ټایپ قسم کوېشنې وي دا ټولې نو دغه شان دی لینکډن هغه لینکډن چې هک شو نو دی هیکر هم دغه شان دی وکتل چې یاره دغه شان او سپرینګ فارم کې هم کسان دي دغه انجینیر دغه شان انجینیر هغه پاسورډ انجینیر پاسورډ یوز کو او وکتل چې د دې فارم سپرینګ نتورک ته کار کوي او غنه کوي نو د فارم سپرینګ ایمیل راغستو او هغه د لینکډن هغه پاسورډ راغستو د انجینیر د دې فارم سپرینګ نتورک انجینیر چې کوم دی بوښوي د دا کریډنشل یوز کړو او لاګین وکړو فارم سپرینګ ته د بیا انسټال کو مانیز ډاٹ پی ایچ پی او قسم اپلیکیشن او پروګرام نو هغه انسټال کو په سرور باندې او ورسره د بیا یو اس کیو ال کمانډ د یوز کړو او دا هغه ټول ډیټا بیس نه انفارمیشن چې دی هغه ایکستراکټ کړو او راوي خپل او دا هغه کې ډیر شی سنسټیټیو انفارمیشن چې دی بیا ورسره هغه مطلب دا چې آنلاین نی په ډارک ویب باندې پبلش کړو نو هغه دومره غټ نقصان کړو چې دا غونډه کمپنی چې کومه ده دا چنو ته کې خو دا 100% ختم لایف ټایم دا لاړ ځکه دې غټ سکینډل شو او د نور بزنس نشو کولای په هغه کې ډېر ډېر خلک وو چې دا غو ډیورس شو په هغه کې ډېر ډېر خلک وو چې هغه دیسې کوېشنې کړې وي چې هغه نه پر ریلیجیسلی الاو وي نه دیسې یو ایتیکلی الاو وي نو دیسې کله کې سړي ذهن نه مني چې یو کوېشن وکي نو دغه شانتې انانیمس یو ویب سایټ او پوه شوې نو دغه شانتې دا هم چې دا شټ ډاون شو نو وز زمونږ سره هیکر چې کوم دی د ګوره بیا دا یو د د نوم چې دی یوینجنی نایکولین او یوینجنی نایکولین د چې دی د رشن کمپیوټر یو هیکر او دی نیولای په پراګو کې ان اکتوبر 2016 پراګ او دی یونایټیډ سټیټ ته چې دی بیا مطلب دا یې راوستو دی جیل کړی دی 88 منتس ان پریزن مطلب دا چې وا تا کال دی په جیل کې دی او په د باندې ګوره دا نمونه کنویکشن ختلی دی
یعنی تھری کاؤنٹس آف کمپیوٹر انٹروشن، ٹو کاؤنٹس آف انٹرنل، ڈیر شے دی گورے، ون کاؤنٹ آف ٹریفکنگ دا کس ہوا ہے، یعنی دا بھائی جانو اور دادا سر گورے دی گاڑی تو گورے دبا خا گاڑی چلاول جی چی چی جان تو ویسے خدا کا شانتی دادا اسٹوری تھے لوگ کوما خا دا ٹائم ڈیر نہ لگا کوما چی ڈیر ٹائم پہ نہ جی خدا گورے دا ٹول تا سدل تے ہی نہیں ہے دا ٹول پدا باندھی کنویکشن نو دے کس گورا دا کا شانتی ڈیٹا بیس چی وی آگے لیک کرے او آگا خلقو سینسیٹیو انفارمیشن تے ایکسس وکرو آگے آن لائن خرچ کرو آگے باندھی ڈی پیسہ دی وغیرہ ملین ڈالر باندھے ادا بھی بیا دسی گاڑی چلا ول چی او حکومت پر رشیا کے دن نہ حکومت پہ بھی ہم لگا کہو سی یار دے لگا دا گاڑی دا پیسے دا کم زیادہ ناراضی نو بیا اے بی آئی دسی او ٹریٹی دا تاسو کا خیال چی بنگ بدی آرگنائزیشن سیکیورٹی کے مایو لاگانو کلاسن رکھ کری دی اور کہنا وہی گورے ڈیو زیادہ امپورٹنٹ تھی پاگی کے دغه شنی یو ٹریٹی د شي اغا دی پټول حکومت کی ټول حکومتونو سره ای بی آی یو قسم ٹریٹی کړی چې زمنګ دیس یو سټیزن یا ساسو دیس یو سټیزن چې اغا ساسو حکومت ته نقصان نسی نو منګ به تاسو در کولای شو تاسو منګ لرا کولای شي اغه په سایبر ورلد کې یو بډی قسمو قسمونو کې جدا جدا لاګانی دي اخر وګوري خدا قشن د دې د رشیا سره هم د یونایټیډ سټیټ یو اګریمنت و چې کسو کم دیسے کمپیوٹر یو کرائم کئی نو منگ بھائی تاسو لدر کو او کس تاسو سو کئی نو منگ لبیرا کوئی نو دیگر شان دی بسی دا وارنٹ وکو او دا وارنٹ چو دا لارو نو پا دی بانی تقریباً چی زما په خیال شپږ وی کای الموز یو کال په دی پروسس لګیدل او زما په خیال د دې نه سیوا وو خو په دې دومره ټایم ولګیدو او دا کس چې کم دی وینی وو په دې پراو کې او دی راوستو او دلته اوس په جیل کې دی په یونایټیډ سټیټ کې خو زړه د اوس تاسو ته دا یو قسم ایڈوایزر کوم چې ډیر شي خلک زینه ما غوي وي سایبر سکیورټي او مای ګاډ وای هاو وی ګن هک اټ نو تاسو هک کولې د سایبر سکیورټي مطلب دا دی چې سایبر په انټرنیټ کې سدي او داغي سکیورټي داغي هک کول نو سایبر هکینګ نه دی سایبر سکیورټي سائبر سیکیورٹی چی دے دا ڈیرا لازمی دا او کل چی ہم سوک داغ لاگانے کئی پاکستان گورے یو خبر دا کوم امریکہ ڈیر یو ضرور ملک تے پوش وی سٹرانگ ملک تے او ویلتی ملک تے نو کل چی ہم پا پاکستان کی سوک دا کار کئی نو خواب پاکستان حکومت تو وینا کئی او آگئی جیل دا گرزائی او دا نیک خواب پاکار زکا کسا باور جی بیا تاسو جرد ویسٹ لار شے کار را پارا دا ساسو ٹھول پا بیک گراؤنڈ چک پا نازی یا تاسو ایم بی سی تلار شے اپلائی کوئی اگو تاسو سنو اگو تاسو بس ویزی چی اگو ڈیکلائن کی خود آگین لان دی مین وجہ چی اگو تاسو دا دی په یو سایبر اٹیک کیا پس کې تاسو انوالو وي نو هغه تاسو هیستوري چې کومه ده انلاین هغه ټول پبلک شي نو بای دا شی مکه وي پوه شو دې څه ضرورت نشته ځکه چې بده من څوک څه کول نه کاری چې او مای ګاډ آی نو هاو ټو هک ان مین پوه شو دا چې نه چې بزول دي د کمپنۍ را پاره پینټیسټ پینټریشن کولای شي غوډانو اني وی ټاپک دې وګرځي ته دې نه ګوره لیسن لرن چې کوم دې واز دا چې دې د ګوګل ټرانسلیشن دې پوه شو دا پښتو کې دی ور دا وایي دا ویډیو پازې کوي ځکه چې زه ما سره دومره ټایم نشي نه شم ورولای خو دا ټول نه مخ کې ویز ټو سټے سیف آن لائن پوه شوې څنګه موږ آن لائن سیف ځان پاتې کوو یو خو د ټول نه مخکې دا کار وکړه چې یو پاسورډ بنې سي مالوي د ټول اکاؤنٹ لپاره که یو اکاؤنٹ ستاسو لیک شو هیک شو ستاسو ټول اکاؤنٹ چې کمی دی هغه به هیک شي نو دا ما لیکلی دی چې ډو ناٹ یوز سیمیلر پاسورډ فار آل اکاؤنٹس بل دا دی چې یوز سٹرانگ پاسورڈز سٹرانگ پاسورڈ چې څومره یوز کولای شي چې یو خپل نوم به مه لیکي چې ستا وس ګوره په یو ایمیل دی فواد ایٹ جی میل ڈاٹ کام فار ایگزامپل دا نشتی نو دیسې په بیان کې چې فواد پاسورڈ شو هغه هم کله ایف کیپیټل شو اے ڈاؤن لوور کې شو دا مه کوئ پوه شوې کیمل ټایپ پاسورڈ استعمالوئ په هغې کې وزره لاندې باندې مطلب دارې اپر کلیس اپر کیس لوور کیس نمبرې ساینز او دام په دې ځای کې سیو کول غواړي ګوره یو ویډیو ما راخکړي ده هغه ما راخکړي ده په کی پاس باندې پاسورډ مینیجر دی پوه شو په هغې کې ښه باغې ده پاسورډ سټور کولی شي نو سٹرانگ پاسورڈ استعمال کئی داغے نہ بعد خبا قیدہ چستا سو کم کمپیوٹر یا موبائل ڈیوائس دی اگر اپڈیٹ ساتھ دو نمبر اینٹی وائرس سافٹ ویئر مالی داغے سپیدے نشتی کتا سی یو دو نمبر اینٹی وائرس سافٹ ویئر والے اگر بیا سبا ورزی اپڈیٹ کی گی نو کم نیو وائرس راؤز یا اگر کار نہ کہ اگر بیا بلاک کی گی نو دا سی بزول دی داغے نہ بعد بل چی کم دے کیپ کیپ پرسنل انفارمیشن پرسنل مطلب دا چې خپل انفارمیشن چې تاسو کوم یو دی پرسنل هغه پرسنل کې دی هغه په سوشل میډیا ته ضرورت نشته چې تاسو هغه باندې پبلش کړئ یو شی می وکړم
چې په فیسبوک باندې ډیر شی خلق ته چې دا اغو ته فیسبوک پروفایل دي سره کله لینکډین ریزومه باغې باندې د جابونو غټول ډیټیل ور کړی دا کم ملکونو د جکوسی کی په کم ځای کې چې اغه پاتې شه دی یاره خود یو قسم پر پړې بکلی کړی دا پوه شو دا ټول نو یو ډیر ښاغونه کې عادت ته او د مور یو پټ اټ د مور یو ویل بی ان ټارګټ پوه شو نو ضرورت نشته چې تاسو ډیر شی انفارمیشن چې دی اغه شیر کړئ دا هغه څه ضرورت نشته keep personal information with yourself personal poishwe bya chi de gana sharing too much personal information can be dangerous matlab dar je tas ta gos ma ba gapala go che kalam tas information khpal information the personal information di awa ga tas share kawi ta qashan ti de rashanu bashan di da hacker che kam di barazi di ba social engineering kai ada ge patru bandi tas tam nuksan rasawle shi aw tas organization ki je kar kawi age tam nuksan rasawle shi نو دا نه چې بس تاسو یو ټول استعمالوي باغې باندې هیکینګ کوئ پوه شوې داسې بزول شی دی خو سوشل انجینیرینګ چې دی هغه ښه باقاعده تلغه نه کیږي د دې سوشل میډیا نه تاسو یو اډوایزر کومه هر یو کس وای د پاکستان کې میجارټي خلک چې دی میسیجونه ماته کوي وای زمونږ اکاؤنٹ چې دی هیک شوی دی برادر اینڈ سسٹر دا ټول نه مخکې خو پاسورډ چینج کوي او دیسی چینج کی چاغه په بل تاسو یو پاسورډ د فیسبوک نه بل ټوئیټر یې پوه شو چې یو بل سره کولایډ نه کوي خو با قاعده دا غیره پر موبایل نمبر به کېدن نه ور کوي ټو سټپ اټنټیکیشن جوړ دی او بل دا دی چې هغه ایمیل چې به کې تاسو نه کوم ورکړی دی هغه ایمیل له ټو سټپ اټنټیفیکیشن ور کوي وګورئ چې هغه تاسو کله پاسورډ ور کوي نو هغه تاسو ته دوباره کوډ راشي کوډ بیا ور کوي سیو پی مو آی اکثر دا غټه غلطی د خلک کوي او هغه سه غلطی د هغه وی وی دا ساز نه براوزر اکثر ته پوسو کې یو وانا سیو یور پاسورډ نو دا ډېر ګران کار دی چې به مخه ځي پاسورډ ورکې خو ساسو به یاد شي خو دا کار خره چې تاسو کله پاسورډ ورکې نه هغه به ډایرک لاړ شي ټیکس میسج دا ټیکس میسج نه واپس راشي سیپست وی پوه شوې ځکه کله چې هم بیا ساسو کمپیوټر کمپرومایز شو او یا ستاسو د براوزر چې دی باغې باندې یا دسی مالویر یا دسی بلس هیکر سے انسٹال کرو یا تا سس ڈاؤن لوڈ کول او سیو انسٹال کو نو تا اگے نہ لا سو بیا سس ٹولی اکاؤنٹ چی ا کمپرومائز ای کمپرومائز بھائی کتا سو بیا شل پیریم پاس ورڈ چینج کوی اگے بہ مخ باندی کمپرومائز کی گی بہ مخ باندی بہ کمپرومائز کی گی نو ٹول نہ مین خبر ادل چی انفارمیشن خپل پرسنلی ډیر مش شیئر کوی آن لائن او کہ شیئر کوی نو بدیس طریقہ باندی شیئر کی چی سبا ور جی بتا ست تکلیف نہ راضی نو لاسٹ بٹ نا لیسٹ پا اخر کی کوشش دا وکړي چې تاسو به د پاکستان حکومت افغانستان حکومت په هر ملکی چې په لیست باندې را نشي پوه شوې دا تاسو د موبایل آی پی ایڈریس تاسو چې کوم سرویس استعمالوي کا آی فون دی یو فون دی که ټیلینار دی که وټ ایور کمپنی کې تاسو اوسېږئ که نه ټی موبایل شو اے ٹی این ٹی شو او دا کوشش وکړي چې که تاسو یو قسم هیکینګ کوئ دا ټریفک جنریټ کوي او دا ټریفک چې دی ښه باقاعده دې کمپنۍ ته پته لګي او حکومت چې دی د کمپنۍ نه ډیټا راوخکې شي او هغه ته ښه په حکومت ګوره ستنی هر ځای کې په ملکونو کې ستنی وردیدلې دي او دا ستنی چې دی دا تله کنکشن درکوي دا سیټلایټ نه دي دا ستنو ته نه راځي او دا ستنه چې ده نو تاسو چې اوس په یو کلیک دلته ولاړی او ستنه دلته ولاړه ده نو د دې نه چې دلته راځي نو جیو لوکیشن فینس دی ته وایي پوه شوې دې ګوري ښه باقاعده دا کس کم ځای کې وو هر یو ځای چې دی له باقاعده آی پی ایڈریس ورکړای شي دی او هغه نیټورک آی ڈی چې کومه ده هغه حکومت راوخکې شي او بیا بلکې امریکا ویسټ آسٹریلیا نیوزیلند که تاسو کوشش کوئ چې زه لاړ شم او زه مخې ته به سبا ورځې بیا لغه کومه ده آسٹریلیا ته به اپلای کوم یو ایس ایف اپلای کوم انگلینڈ شو آئرلینڈ شو یا په یورپ کې سکن ملکونه شو یا کینیډا شو دی خا باقاعده ستاسو پروفایل چې دی دا چیک کوي ود آؤٹ یور نالج نو زما لاسټ اډوایس دا دی چې کوشش مه کوئ د هیکنګ او د دې شیزونو دا ټول بزول شی دی کوشش وکړئ چې زده کړه څنګه وکړئ چې سیکیورټي څنګه ده او د میجارټي ستاسو 90% چې هغه تیوري او 10% چې هغه پریکټیکل کاری کله چې هم تاسو کمپنۍ ته لاړ شئ نو باغې کې به تاسو بیا ښه باقاعده تیوري استعمالوئ د هغې په ځای باندې هغې په تھرو باندې به تاسو کمپنۍ بچ کوئ په دې باندې به یو ویډیو راغوم انشاءالله ټون اوسېږئ هغه به داسې ویډیو وي چې سائبر سیکیورٹی دا بس سائبر سیکیورٹی کی بیا کم کریئر دے او اگر سمر ٹیکنیکل کس گوری او سمر نان ٹیکنیکل کس گوری تا نان ٹیکنیکل کس را پارا
کم راؤٹ پکار دے استعمال کی اور دا ٹیکنیکل لپارا کم یو راؤٹ دے چی اگر استعمال کی اور دتوان راضی پر سائبر سیکیورٹی کی پوش وی سائبر سیکیورٹی چھ دا گرے اگر سینو جو بس تو وے چھ ہر یو شی چھ دے خلق ہے کی اگر بار جدا پروسیس دی اگر بار جدا سرٹیفیکیشن دی اگر بکول واڑی و زمن گا ٹاپک چنن دے اگر پورا شو نو دغه ته یوټیوب چینل هم دلته دا دی په دې تاسو سره کې اټ فواد بچا باندې او ویب سایټ هم دلته شته نو تاسو اینی ټایم هغه ته ایکسس کولای شئ او ایچ ڈی به تاسو انشاء الله باغی ملاوي کی کله زو فیس بک باندې ګورئ او میجارټی خل مرګری چې کم دی هغه فیس بک باندې ګورئ نو په یوټیوب باندې هر شی الډی ما اپلوډ کړی پوه شئ نو خپل مطلب دا دی چې څومره زمانه کې زه به شیر کوم او تاسو دا غنه پیدا ولې او اگین نہ دا سبسکرپشن اور نہ فالوورز دے سب اعتماد نہ راضی پوش وی نما اللہ ڈی فل ٹائم جاب دے ہر سب برابر دیدا ہو سس ربارہ دے سس ربارہ کنٹریبیوشن دے امید زو کوم جی بدی بندہ سے پوش پختو کی منگ با نور ہم دسی بریچز یا ستاس مشکلات دا سمات وے انشاء اللہ باقی بنی بزو یا ویڈیو تا سوخ کما تاس لو بی کلیریفیکیشن دا کما انشاء اللہ صحیح شو دا ختم شو او سلام علیکم امید کوم چې تاسو انجویمنٹ وکو او مطلب دار چې بس دا وز موږ سره یو رشن ہے کرو اغه لنکڈن ڈراپ باکس فارم سپرنگ خو بیخی چانو دګین خو خلک کو او باخره غغم بیا اونی وی شو او جیل دې گزار کو او زمنګ لیسن لرن چې کوم اغه ما سره ڈسکرایب کو چې موږ لسه په کار دي چې موږ آنلاین ځان سیف او سیکیور پاتې کوو.